السلام علیکم محترم لیدونکو ستړی مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي وایي سرپرست حکومت به د نړیوالې ټولنې اندېښنې له پامه ونه غورځوي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون هادی سینیرلی له امیر خان متکی سره په لیدنه کې ویلي چې نړیواله ټولنه اسلامي عمارت سره تعامل ته لیوالتیا لري، خو ځینې اندېښنې هم باید له پامه ونه غورځول شي. د بهرنیو چارو وزارت لخوا په یو خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وزارت سرپرست مولوي امیر خان متکی د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي فریدون هادی سینیرلی اوغلو سره وکتل. سرچینې زیاته کړي چې امیر خان متکی په دغه کتنه کې د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي ته وویل چې په تیرو کلونو کې ستونزه دا وه چې بهرنیو راپور ورکوونکو د افغانستان اساسیتونه نشول درک کولی، خو اوس تاسو اوږدې کاري تجربې ته په کتو هیله ده چې وتوانېږئ د حکومت د لاسته راوړنو او د ولس د غوښتنو منعکس کولو سره افغان حکومت او نړیواله ټولنه سره نږدې کړئ. په ورته وخت کې فریدون هادی سینیرلی اوغلو ویلي چې له هغه وخت نه چې د ملګرو ملتونو د خپلواک ارزونکي دم د ورسپرل شوي د مختلفو غړو هیوادونو سره یې خبرې اترې کړې او داسې احساسوي چې نړیواله ټولنه لیواله ده چې له اسلامي عمارت سره ښکېلتیا کې ښه والی راولي، ځکه چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسېدلې، سوله او ثبات رامنځته شوی، فساد له منځه تللی او مهم پرمختګونه شوي دي. نوموړي همدارنګه زیاته کړي چې افغانستان د ستراتیژیک موقعیت په لرلو سره د سیمه ییزو لویو پروژو پلي کولو کې مهم رول لوبولی شي، نو له همدې کبله په افغانستان کې ثبات ارزښت لري او هیڅوک هم نور دلته جګړه نه غواړي. فریدون زیاته کړي چې له دې ټولو سره سره نړیواله ټولنه ځینې اندېښنې لري چې اسلامي عمارت باید له پامه ونه غورځوي. د یادونې وړ ده چې فریدون تر دې مخکې د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه تیراج الدین حقانی او د افغانستان بانک مشر سره هم لیدلي ول. سعودي ته د افغان حاجیانو د لیږد د بهیر پای ته ورسېده. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت وایي په نه اتیا الوتنو کې د اتو ماشومانو په ګډون څه باندې 1,314 کسان د حج فریضي ادا کولو لپاره سعودي عربستان ته انتقال شوي دي. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت نن پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د افغان حاجیانو د لیږد بهیر د روان کال د غویي په 1 پیل شوی و او نن پای ته ورسېده. سرچینه د دوی چې وروستۍ الوتنه پرون سهار د کابل له هوایي ډګره ترسره شوه او په نه اتیا الوتنو کې له ټولټال 1,314 حاجیان سعودي عربستان ته لیږدول شوي دي. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت وایي د کابل له هوایي ډګره د څلورو ماشومانو په ګډون 1,128 کسان په 22 الوتنو د بلخ له هوایي ډګره، 6,525 کسان په 19 الوتنو د هرات له هوایي ډګره، 4,915 کسان په 15 الوتنو د کندهار له هوایي ډګره، د څلورو ماشومانو په ګډون 1,202 کسان په 23 الوتنو کې سعودي عربستان ته د حج فریضي ادا کولو په موخه انتقال شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې سږکال له ټولې نړۍ څخه باندې 2,000,000 کسان د حج فریضي ادا کولو په موخه سعودي عربستان ته ورغلي دي. د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د وروستۍ اعلامیې د ځینو برخو هرکلی وکړ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي د اعلامیې ځینو برخو هرکلی کوي او وایي اسلامي عمارت هغو نړیوالو نورمونو او مکلفیتونو ته ژمن ده چې د اسلامي شریعت له اصولو او د افغانستان له کلتوري معیارونو سره په ټکر کې نه وي او ملي ګټې زیانمنې نه کړي. افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې موږ د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د سرمنشي ځانګړي استازي لخوا د اعلامیې د ځینو برخو هرکلی کوي چې په افغانستان کې مثبت بدلونونو باندې اعتراف کړی، لکه په نشه یي توکو اغیزناک بندیز، لوی اقتصادي ثبات، د فساد نشتون په ځینو برخو کې، د نجونو زده کړو ته لاسرسی په منظمه توګه، د عوایدو راټولولو د معاشونو ورکول، په امنیت کې د پام وړ ښه والی او د داعش په وړاندې کوټلي هڅې. په خبر پاڼه کې راغلي چې د سرمنشي ځانګړي استاد روز او تنوبایو په څرګندونو کې هڅه شوي چې د افغانستان پیچلي ځمکني واقعیتونه منعکاس کړي،
چې دا د بندیزونو د کمیټې د څارنې ټیم او د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي د وروسي راپور برعکس وه، کوم چې له غلطیو ډکه او د ځینو لوبغاړو سیاسي اجنډا منعکس کولو لپاره تیار شوي ول. سرچینې لیکلي چې موږ په اعلامیې کې د افغانستان په هکله یاد شوو پیچلتیاو څخه نوټ اخلو او دا خبره تکراروو چې د افغانستان اسلامي عمارت د هغو نړیوالو نورمونو او مکلفیتونو ته ژمن ده چې د اسلامي شریعت له اصولو او د افغانستان له کلتوري معیارونو سره په ټکر کې نه وي او یا زموږ ملي ګټې زیانمنې نه کړي. له همدې امله موږ له ټولو هیوادونو غواړو چې د نه مداخلې نه بدلیدونکي اصل ته ژمن پاتې شي او زموږ په کورنیو چارو کې د لاسوهنې ټولې هڅې په شمول زموږ د حکومتدارۍ او قوانینو جوړښت او څرنګوالی بندې کړي. د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کړی چې افغانستان د امنیت ټینګښت، د سرحدونو خوندي کولو، د ګواښونو د رامنځته کیدونکو مخنیوی، عدالت ته د لاسرسي، د قاچاق په وړاندې مبارزه او د نشه یي توکو له منځه وړلو په ګډون خپلو نړیوالو مسؤلیتونو ته ژمن دی. اوس باید نړیواله ټولنه هم خپل مسؤلیتونه لکه د نه لاسوهنې بنسټیز اصل رعایت، زموږ ملي امنیت ته د نورو اړخونو لخوا ګواښ مخنیوی او د قاچاق او نشه یي توکو له ټولو ډولونو سره مبارزه او زموږ په داخلي چارو کې نه لاسوهنې ته ژمنتیا ترسره کړي. او وروسته خبر دا چې د ټیټانیک ډوبې شوې کښتۍ سیل لپاره تللي اوبتله هم ډوبه او پکې سپاره 15 کسان مړه شول. د اوشن ګیټ په نامه برتانوي کمپنۍ اعلان کړی چې د ټیټان اوبتل پاتې شونې موندل شوي او د ټیټانیک د ډوبې شوې تاریخي کښتۍ د سیل لپاره تللي 15 وړه کسان مړه شوي دي. دغه اوبتل د تېرې یک شنبې په ورځ د جون په 13مه وروسته له هغې لا درکه شو چې د بهر تل ته تر ښکته کېدو وروسته ورسره اړیکې پرې شوې. د ټیټانیک ډوبه شوې کښتۍ د کاناډا د ساحل په 1500 کیلومترۍ کې د 4000 متره په ژوروالي د اطلس بهر په تل کې پرته ده. د امریکا د ساحلي ګارډ مسؤلینو په وینا چې د ټیټان اوبتل چې د یک شنبې په سهار 8:30 بجې د ټیټانیک د ډوبې شوې کښتۍ پر لوري خپل سفر پیل کړ، ټاکل شوي وه چې تر 7 سفر وروسته بیرته راوګرځي، خو د ټیټان اوبتل هم د ټیټانیک کښتۍ په برخلیک واوښته. د اوشن ګیټ په نامه برتانوي کمپنۍ ویلي چې په دغه اوبتل کې 96 ساعتونو پورې اکسیجن و، خو کله چې له اوبتل سره اړیکې پرې شوې او تر ټاکلې مودې اکسیجن خلاص شو نو په اوبتل کې سپاره کسان مړه شول. د اوبتل او پکې د سپارو کسانو د ژغورنې لپاره د برتانیا، فرانسې، کاناډا او امریکا لخوا په پراخه کچه عملیات ترسره شول. تر دې مخکې د پلټنې عملیاتو کې د ټیټان اوبتل ځینې پاتې شونې هم د بهر تل کې د 4000 متره لاندې د ټیټانیک له پاتې شونو سره په 1500 متره واټن کې لیدل شوي وو. د معلوماتو له مخې دا د ټیټان اوبتل د بهرنۍ برخې پاتې شونې دي چې له لرې ځایه کنټرولېدونکي اوبتل موندلي دي. د ټیټان د توریستي اوبتل 15 مسافر برتانوي میلیارډر هیمش هارډینګ، پاکستانی سوداګر شهزاده داوود او د هغه زوی سلیمان چې برتانوي اتباع هم دي، او یو کلن فرانسوي پاول هنري نرګول او د اوشن ګیټ اجرایوي مدیر او څښتن یو 16 کلن سټاکون راش دي. د ټایټان توریستي اوبتل دغه مسافرینو د ټیټانیک د ډوبې شوې تاریخي کښتۍ د پاتې شونو د لیدلو لپاره چې 8 ساعته یې دوام کاوه هر یو $250,000 فیس ورکړی وه. یار ریوی چې ټایټانیک د خپل وخت پرمختللي مسافروونکي کښتۍ وه چې په 1912 کال کې له برتانیې څخه متحده ایالاتو ته د سفر په مهال په شمالي اتلانتیک سمندر کې د کنګل له یوې غټې ټوټې سره له جنګېدو وروسته ډوبه شوه او 1500 کسان پکې مړه شول. د ټایټانیک کښتۍ ټوټې په 1915 کې د کاناډا له ساحل څخه شاوخوا 600 کیلومتره لرې د اوبو له سطحې 4000 متره لاندې د سمندر په تل کې وموندل شوې او د سیړونکو او سیلانیانو د پام